مراسم چې د سلګونو علما کرامو قومي مشرانو او منوالو په ګډون حافظانو ته د فضت د بګړۍ د تړلو په خاطر جوړ سوي وه. دیني عالمانو او حافظانو ترواز نصحت او نعتونه وروسته د هلمند والي محمد ګلاف منګل د قرآن عظیم الشان د حفظولو د فضلت په هکله وینا وکړه. ویې ویل عالمان چې د علم او معرفت ډیوې دي باید په ټولنه کې د جهالت او بدبختیو په وړاندې خپل اسلامي وجبه ترسره کړي. ژمنه یې وکړه چې په مرکز او ولسوالۍ کې د معارف د نصاب له مخې د دیني مدرسو په جوړولو کې مرسته کوي. پر خلکو یې غږ وکړ چې د مکتبونو او مدرسو په فعالو کولو کې برخه واخلي. بیا د معارف ریاست اداري مرستیال سیف الملک نوري د دارالپاس په هکله معلومات وړاندې کړه. ویې ویل دا دارالپاس چې په 1900 کال کې جوړ شوی اوس مهال په کې 600 تنه شاګردان چې 400 یې لیلیه او 200 یې نهاري دي د شپږ ویشتو استادانو لخوا ورته درس ورکول کېږي. تر اوسه 100 تنو حافظانو ته د فضلت بګړۍ تړل سوي دي. بیا 19 تنو حافظانو ته د هلمند والي د دولتي ادارو د رئیسانو او درویشتنو استادانو لخوا د فراغت سندونه ورکول شول او د فضلت بګړۍ ورته وتړل سوې. د یادونې وړ ده که چېرې په هلمند کې د دې وطن بچیانو ته د دیني زده کړو د حاصلولو لپاره دې ډول دیني مدرسو ته پاملرنه وسي، هیڅوک به بیا په پردي ملک پاکستان کې د دیني زده کړو حاصلولو ته زړه ښه نه کړي. احمد جان احمانی، د افغانستان ملي راډیو تلویزیون، هلمند.